قدر منو زموش په تاریخ کې، زموش په ادبي تاریخ کې محمد هوتک یو داسې لیکوال دی چې د ده په زیار باندې زموږ ژبه غني سوې ده، د ده په تذکره باندې زموږ د ژبې قدامت سي دی، یا زاړه شاعران چې دي دا رابرسېره سوي دي. پر پټه خزانه باندې زه تاسو ته غږېدلی یم، بېلابېل اړخونه یې پاته دي، سوکه سوکه که ژوندو انشاءالله پر غږېږو به. نن به زه تاسو ته محمد هوتک در وپېژنم. محمد هوتک څوک و؟ زموږ په ادبیاتو کې د ده په اړه څه لیکل سوي دي؟ محمد هوتک د پټې خزانې مؤلف دی، او د ده له خولې چې دی وایي زما پلار داود هوتک نومېږي، او د غرنګه یې نیکه چې دی هغه قادر خان هوتک نومېدو. د رجب پر 14مه نېټه 1400 قمري کال کې په کندهار کې په کوکران نومي کلي کې زوکړی و. داسې ویل کېږي چې د ده نیکهګان چې وو دا په مرغه کې اوسېدل، او بیا د کلات سوري ته راکډه سوي وو. بیا له هغه ځایه زه خبر ته د کندهار د کوکران سیمې ته راغلي وو. نو دی چې دی دا هلته زوکړی وو، او د خپل وخت علوم چې وو دا یې لوستي وو. په دې کې فقه ده، تفسیر دی، اصول دی، معانی دی، کافیه ده، عروض دی، او دغه وخت سي نور مروجه کتابونه وو دا یې ټول لوستي وو. محمد هوتک خپل شهرت چې دی هغه له دغه ځایه شروع کېږي چې کله د ده پلار په 1206 قمري کال کې مري، نو بیا دی د باچا شاه حسین دربار ته چې دی رسیږي په یو څه نه څه ذریعه، او د یو ادبي منشید په توګه باندې خپل کار چې دی په دغه دربار کې پیلوي. داسې زموږ ادبیاتو لیکلي دي، یا د ادبي مجلس منشي سي دی دا ټاکل کېږي. په اوس وخت کې زموږ په مروجه نظام کې چې دی د سیکرټري حیثیت چې دی هغه د منشي برابر و. د هر ډپارټمنټ یا د هر ادارې چې سیکرټري وي، نو په هغه زمانه کې به منشي ورته ویل، د منشي به دومره حیثیت و. نو زموږ دغه سړی چې دی دا منشي ټاکل کېږي د ادبي مجلس. تر دغه حاله پورې موږ وینو چې د 1250 هجري قمري کال د کندهار په دغه شاهي خاندان یا په دغه شاهي مجلس کې لګیا دی چې کله د کندهار باچۍ ړنګېږي او حالات چې دي هغه خرابېږي، نو دی له دا ځایه زه خبر ته چې دی د کلات سوري ته ځي او هلته اوسېږي. یو روایت دا دی چې بیا ټول ژوند هلته تیر کړی دی او هورې مړ دی. تر دغه حاله پورې په ادبیاتو کې په مخه راځي چې دی د احمدشاه بابا د باچۍ لومړي کلونه چې و په دې کې لا ژوندی و. نو احمدشاه بابا د باچۍ لومړي کلونه چې دي هغه 1176 1176 2176 دغه 2-3 کال ورته ویلی سو. او دا هم له داسې له امکانه لیرې خبره نه ده بالکل، ولې چې په 1250 کې چې دا حالات خرابېږي نو دی ځي کلات سوري ته، او 10 کاله بعد نو شایي چې دی ژوندی وي. بهرحال د مړینې چې ده نېټه یې نه ده معلومه. تر 1222 قمري پورې خو موږ د ده ادبي زیار چې دی دا وینو. پټه خزانه ده په 1222 قمري کې بشپړه کړې وله. نو د دغه سړي په باره کې داسې ویل کېږي چې د ابراهیم عطایي صاحب زموږ یو نامتو لیکوالو په کندهار مجله کې په 1455 لمریز کال کې د یو لیکنه خوره کړې وه چې زموږ په حساب 1976 جوړېږي. په دغه کال باندې ده د محمد هوتک کورنۍ چې ده دا ښوولې وله، او احمد علي اخونزاده چې و په دې نامه یو شخصیت چې و هغه د ده په کورنۍ کې دا څرګند کړی و. دا خبره چونکې د محمد هوتک د پټې خزانې راتګ چې دی هغه دوه قسمه خلک پیدا کړي دي. ځینې خلک پټه خزانه مني، ځینې نه مني. نو دغه رنګه د دغې دعوې خلاف هم بیا د په پښتو ادب کې لیکوالان پاته سوي دي، یا یې مضمونونه چاپ کړي دي.
زه به له تاسو سره شریک کړم. نو عطایي صاحب وایي چې احمد علي اخونزاده چې دی دا په 1928 کې مړ و، نو دی وایي دا د لوی عمر سړی دی او دا د ده په نیکه یا په کورنۍ کې یادیږي، او محمد هوتک د ده له نیکهګانو څخه و. دی وایي چې د دغې کورنۍ نیکه ممو نیکه یادیږي، او دغه ممو نیکه چې دی دا محمد هوتک و، او هلته د کلات په سیوري کې په خپل نامه باندې یو کلی لري، او دغه رنګه نوم سی دی دا عدالت ژوندی و. نو دی وایي چې دا د دغه سړي چې دی نیکه کیدلی سي، دا شجره سي ده راوړې ده، نو دا خوره سوې ده، یا د ممو کاریز په نامه هلته د کلات په سوري کې اوس ممو محمد پر دې باندې بیستی. نو محمد انور نومیالی نومي لیکوال په لیمه مجله کې بیا یو مضمون چاپوي، وایي چې دا اسې د سرکار د مراعاتو په طلب دی، او دا د مامو او د محمد هوتک ترمیان چې دی دا فرق دی. مامو هوتک چې دی یا مامو نیکه چې دی دا محمد هوتک نسي کېدلی. نو دا دعوه یې کړې وله، او دا د کله چې د افغانستان حکومت د محمد هوتک باندې سیمینار اناونس کړی و، نو دی وایي دا له دغه مراعاتو د پاره چې دی دوی دا کوشش کوي. او ده دا خبره هم زیاته کړې وه چې حاتب د همدغه احمد علي اخونزاده له خولې ویلي وو چې مامو نیکه چې وي هغه میرویس نیکه وزلی وو، نو بیا هغه څنګه د شاه حسین په دربار کې وو. نو دا دعوه یې کړې ده. د دې دعوې په جواب کې بیا استاد هیوادمل صاحب هم لیکنه کړې وه چې دا شجره سیده دا د سیمینار تر جوړېدو چې ده له مخه خوره سوې ده، نو لحاظه د انور نومیالي دعوه چې ده دا ځای نه نیسي. بهرحال دا تضاد هم په مخه راځي زموږ په ادبیاتو کې. نو اوس که مامو نیکه دغه محمد هوتک وي او که خو زموږ په ادب کې چې د ده کم حیثیت دی کم شخصیت دی دا خوندور دی. پټه خزانه چې ده هغه منکشف سوې ده، ما تاسو ته وویل. نو هغه دوه قسمه نظریات یا دوه قسمه خلک یې پیدا کړي دي، مخالفین یې هم سته او په حق کې خلک هم سته. نو هر سړی خپل نظر لري. حبیب الله رفیع صاحب چې دی هغه بیا په 1980 لمریز کال کې غالبا زموږ له حسابه 2001 ورته ویلی سو یو کتاب چې دی هغه د رحیم ابراهیم هوتک منظوم اثر چاپوي. د په دې کې محمد نومي شخصیت ذکر سوی دی، او دا د شاه حسین د دربار سړی شول سوی دی. او که زه خطا نه وم، تر ټولو خوندوره خبره یې دا ده چې دغه نسخه چې ده دا مهاجرت نامه چې دی نوم باندې دی دا د پټې خزانې منکر سید ګوهر صاحب چې و هغه په خپل کتابتون کې خوندي وه، او هغه رفیع صاحب ته ورکړې وه. نو کمال خو دا دی چې پټه خزانه نه مني، د هغه له کوره دا شی راوځي. نو محمد هوتک په دې کتاب کې ذکر سوی دی چې د شاه حسین د دربار سړی دی. نو حبیب الله رفیع صاحب وایي چې دا دغه زموږ محمد هوتک دی چې په ادبیاتو کې یا په دې مهاجرت نامه کې عبدالرحیم هوتک ذکر کړی دی. د عبدالرحیم هوتک څه دی پر دې باندې به یو جلا پر مهاجرت نامه باندې پروګرام ته اراده لرم انشاءالله، نور به درته واضح کړم. دا خو مې تاسو ته ویلي وو چې دا ځینې روایت خو داسې دي چې محمد هوتک چې دی د احمدشاه بابا د باچایي په لومړیو کلونو کې هم ژوندی و. بهرحال دا د ده ژوند دی، ښه حیثیت یې درلودلی دی، ښه لیکوال دی، ښه ادیب دی. زموږ په ادبیاتو کې د ده خلاصة الفصاحت چې دی دا کتاب ذکر سوی دی، د فصاحت د علومو په اړه یې لیکلی دی. خلاصة الطب کتاب یې شته، دا یې د طب یعنی طبابت په اړه باندې لیکلی دی دا د کتاب. دیوان د شاعر په توګه دیوان یې درلود، که څه هم د پټه خزانه چې ده د ده خپله یو غزل راوړي، نور دیوان یې تر اوسه موږ ته نه دی معلوم سوی، خو په طور شاعر شایي پیدا سي دا دیوان یې هم لیکلی و. او دی چې ژوندی دی په کوم اثر باندې څلورم کتاب یې هغه پټه خزانه نومیږي، او دې سړي لیکلی و. په دې باندې د ده د شهرت ډېرې لوړې نامې چې یا اوازې چې دي دا خورې سوي وې. د یو تذکره نګار په توګه که ورته وګورو، نو محمد هوتک دا تذکره چې ده دا په 1920 قمري کې
بشپړ کړې ده. نو دوی پخپله وایي چې دیرس کاله زه په دې علاقو په دې سیمو کې ګرځېدلی یم، ما د شاعرانو احوال راټول کړی دی، او دا کومه پټه خزانه چې موږ ته لاسته راځي دا په 1303 قمري کال کې عباس کاسي کتابت کړې ده په کوټه کې. نو په دې کې چې هر څه راغلي دي، موږ د لیکوال هغه د تذکره نگار په توګه حیثیت چې دی ښه خوندور پکې وینو. ښه پوخ تذکره نگار دی، او د هغې زمانې چې کوم رویجه طرز تحریر دی یا د لیک چې کوم طرز دی دا د روان ساتلی دی. د فارسی او د عربي د جملو د جوړښت یا د ترکیبونو اثرات هم باندې شته، او له ځانه چې دی د پښتو په خوندور رنګ کې هم د خپل جملې لیکلي دي. نو تذکره چې ده په ټول پوره ده، دا زموږ د کاتب په لاس باندې که ځای په ځای عددي تېروتنې پکې راغلي دي. نو یا د چا نوم کله یو رنګه ذکر کړي کله بل رنګه، لکه د عبدالقادر خټک په اړه چې یو ځای وایي عالمه ده د خور ده درې څلور کرښې پاتې بیا لور ښوولې ده. نو دا موږ ته د کاتب تېروتنه ښکاري. بطور تذکره نگار محمد هوتک یو خوندور تذکره لیکونکی دی زموږ د تاریخ. په دې کې د ډېر خوندور ماخذونه ښوولي دي، پر ماخذونو به یو جلا پروګرام هم کوو، خو کوم ماخذونه چې دا وخت دستیاب دي او پټې خزانې ښوولي دي زه بیا در وښایم. د نعمت الله هروي مخزن افغاني دا څخه استفاده کړې ده، او دا ټیم دستیاب کتاب دی. کلیات خوشحال دستیاب کتاب دی. رحمان بابا دیوان دی. د یونس خیبری دیوان دی. د عبدالقادر خټک دیوان دی. ګلدسته ده د قادر خټک. یوسف زلیخا نافع المسلمین د نور محمد غلجیغه دا چې دي دا قصه زموږ لاسونو ته اوس رارسېدلي دي او دستیاب دي. نو نور زاړه داسې ماخذونه هم کې ذکر کړي دي چې اوس دستیاب نه دي، خو د استفاده ځینې کړې ده. د یو نثر نگار په توګه که محمد هوتک وګورو، نو محمد هوتک خوندور نثر لیکلی دی د پښتو په هغه زمانه کې چې کوم مروجه نثر دی له هغه څخه ځای په ځای سرغړاوی کړی دی، او ځای په ځای هغه د فارسی او د عربي په طرز کې ځینې ترکیبونه چې دي راوړي دي. نو د یو نثر نگار په توګه زموږ د دغه لیکوال چې دی خوندور حیثیت دی زموږ په تاریخ کې. نو اوس که ورته وګورو، دا یو تاریخ هم ځینې جوړیږي، او د یو مورخ په توګه باندې هم محمد هوتک چې دی هغه زموږ د تاریخ یو خوندور شخصیت ګرځي، ځکه چې د تاریخ خوندي کړی دی. د هر سړي په بایوګرافي کې د هغو ژوند د هغو نمونې د شعرونو حالات ذکر کړي دي. نو دا اوس و موږ ته د یو تاریخ حیثیت لري، او بطور مورخ محمد هوتک چې دی دا په خپله هم یو پوره او بشپړ سړی دی. خوندور تاریخ یې وړاندې کړی دی چې کوم ماخذات د ته په لاس ورغلي دي هغه هم خوندور دی. که د شاعر په توګه وګورو، نو محمد هوتک شاعر هم دی، چونکې دیوان یې هم شته، او زموږ زمانې چې دی دا په مخه کړی دي لاسته تر اوسه نه دی راغلی. خو ده چې په پټه خزانه کې خپله کوم غزل راوړې ده، غزل د کاتب الحروف غفر الله و ذنوب په نامه باندې بیا په سرلیک باندې ده راوړې ده. خوندور شاعر دی. تاسې شعرونه واوري بیا به د اندازه درته وسي. ساکي پاسه د سرو ملو ډک یو جام را، ستا له غمه نه آرام یمه آرام را، بې له میو د بهار نندارې څه کړم، پسرلی سو د خوښۍ ښه پیغام را، دنیا پاته د شادۍ مو یو ګړۍ دی، شادۍ مو یو ګړۍ دی، یو ګړۍ مې خوښ که کم ګړۍ انعام را، د بیلتون په تاریکو کې مې زړه شین سو، رڼا لمر د جام د میو په ظلام را، ناکامیو د دنیا مې کام را تریخ که چې مې خوښ که کام ترخه و ما ناکام را، چې مې خوښ که کام ترخه و ما ناکام را، نه نشاط سته نه مستي سته نه رندي سته، چې سم رند هغه اوبه علی دوام را، په اوبو مې سوړ زړګی لږ سر را تود که، په اوبو مې سوړ زړګی لږ سر را تود که، محمد ته د اور ډک یو هسې جام را. نو دا شعر دی، داسې رواني، داسې انداز د هغې زمانې. نو که د ده بشپړ دیوان پیدا شي بیا به د ده حیثیت وي. نو بطور شاعر هم یو پوره سړی دی، یو پوره شعرونه لیکلي دي، خوندور انداز دی. فني عیبونه چې دا کومه غزل ده راوړې ده په دې کې نه ښکاري. رنګ چې دی هغه خوندور او رنګین رنګ دی، رندانه رنګ یې دی. نو زموږ دغه سړی چې دی محمد هوتک زموږ د تاریخ یو ستر شخصیت دی،
د پښتو ادب لوستونکي دي د ده کتاب پټه خزانه ولولي، او د ده پر ژوند باندې دي څېړنې وکړي چې د ده نور پټ اړخونه چې دي دا هم رابرسېره.